کلی کی په هر دیوال لیکلی دی حج دې مبارک شو په خیر علی. اسې دې خبرې ته مې فکر شو، ساس پرې د سندرې ته مې فکر شو، وینې مې خدایا تنقید نه کوم زه په چا بې ځایه تنقید نه کوم، خو دا مې د کعبې سره ویستلی دی، دا مې د روزې سره ویستلی دی، دا مې د زمزم اوبه په لاس کې دي، دا مې د چینې سره ویستلی دی، دا حجر اسود سره ولاړ یم، دا مې د هغې سره ویستلی دی. نو یا حاجي صاحب، واجي صاحب، دا څه کوې؟ نه حاجي صاحب، ما حاجي صاحب دا څه کوې؟ تا خپلې نیکۍ په سینډه وکړلې او تا بلا خوارۍ په سینډه وکړلې، تا بې تصویرانو نه سره نه وړه، تاسې روپۍ په سینډه وکړلې. نه نه داریا تا سره خوند نه کوې، مونږ پورې خندا تا سره خوند نه کوې. نه حاجي صاحب، دا دت یې ښه نه دی. نه حاجي صاحب، دا تا سره خوند نه کوې. نه نه داریا تا سره خوند نه کوې، مونږ پورې خندا تا سره خوند نه کوې. نه حاجي صاحب، دا دت یې ښه نه دی. نه حاجي صاحب، دا تا سره خوند نه کوې. هر ځای به کیسې لکه ماشوم نه کوې، دا حساب کتاب به چاته هم نه کوې، دوه لکه چې تلمنو لګېدلې وې، درې لکه مې هلته ایسته ورته کړې. مننه. هر ځای به کیسې لکه ماشوم نه کوې، دا حساب کتاب به چاته هم نه کوې، دوه لکه چې تلمنو لګېدلې وې، درې لکه مې هلته ایسته ورته کړې، دوه لکه چې رالمن ولاړلې او نورې لا په لاره دي روانې دي. هر عمل د دې دپاره مه کوه، هر څه د نامې دپاره مه کوه، مینه د خدای او د رسول جي دا د دې کاوې دپاره مه کوه. ته لیکه راغلي دي، خوغلي دي، هر څه خدای لیدلي دي، خوغلي دي، او تا د کعبې نه تواب ونه کړو، داسې ډېر ښاغلي دي، خوغلي دي، یو تا د کعبې نه تواب ونه کړو، داسې ډېر ښاغلي دي، خوغلي دي. زه ګورې د دې نه خلاف نه یم، زه د نامې نه خلاف نه یم، بس دا یو تصویر له منځه وباسه، حج او د عمرې نه خلاف نه یم. یا پیر دا پیر را باندې بد لګي، دغه سور کافر را باندې بد لګي، دا چې په احرام کې دی ویستلی دی، دغه یو تصویر را باندې بد لګي. نور دې عملونه خدای قبول کړه، ټول بل دې دا منځونه خدای قبول کړه، ټول دا چې دی په منډو منډو کړي دي، دغه توابونه خدای قبول کړه، ټول نور بس زما ستا په کار کې څه کار دی، سی به ستا زما په کار کې څه کار دی. یمونیرا غلی شه، چاړه به شه، ستا نو د ملا په کار کې څه کار دی.